بسم الله الرحمن الرحیم. په کالیفورنیا کې د موټر چلولو امتیاز ترلاسه کولو لپاره د پوهی ازموینی روزنیز پروګرام عبدالحبیب یوسفزایم ستاسو په چوپړ کې. په کالیفورنیا ایالت کې د موټر چلولو امتیاز اخیستلو لپاره باید یو کس لاندې درې مرحلې په بریالیتوب سره ترسره کړي. یعنې دغه درې مرحلې چې دي، کله چې تاسو دا په بریالیتوب سره ترسره کړئ او امتحان ورکړئ، ازموینه ورکړئ او په هغې کې بریالی شئ، نو تاسو کولای شئ چې لیسنس یا د موټر چلولو امتیاز ترلاسه کړئ. لومړۍ مرحله چې دا هغه د سترګو ټیسټ دی، چې مثال د سترګو د لید ټیسټ دی، چې تاسو مثال کله لومړی ځای رجستریشن کوئ د پرمیټ د امتحان دپاره، نو تاسو نه د پوهی ازموینه اخلي. د دې د پوهی ازموینه اخیستل څخه د مخه تاسو د سترګو ټیسټ کوئ، چې ستاسو په څومره مسافه کې دا سترګې په صحیح توګه سره دید کولی شي. نو د سترګو د ټیسټ څخه، لکه کله چې تاسو عینکې اخلئ ځان دپاره، او ستاسو د سترګو ټیسټ کې عین همدغه شان مخکې د دې نه چې تاسو د پوهی ازموینه ورکوئ، نو ستاسو د سترګو ټیسټ کوي په DMV دفتر کې یا د ترافیکو په څانګه کې. نو د دې نه وروسته دویمه مرحله ده، چې په دویمه مرحله کې د پوهی ازموینه ده یا نالج ټیسټ ده، چې په دې کې ستاسو پوهه معلوموي چې تاسو د موټر یا د ترافیکو یا د موټر چلولو او د ترافیکي نښو او نورو په اړه څومره معلومات لرئ یا څومره پوهیږئ، هغه ستاسو څخه ټیسټ اخلي په کمپیوټر کې. او ځینې داسې چې مثال په بېسواده او په کمپیوټر او په نور باندې نشي کولی، نو ځینې نه په ورقو کې اخلي، باسواده په کمپیوټر نه پوهیږي په ورقو کې تېنه اخلي، او ځینې چې بېسواده د هغې دپاره ترجمان نیسي او په پوښتنو او ځوابونو سره د دوی نه ازموینه اخلي. دریم عملي د موټر چلولو قابلیت ټیسټ درنه اخلي. مثال په کله چې تاسو لیسانس یا د ډرایورۍ امتیاز اخلئ، نو عملي د موټر چلولو قابلیت ټیسټ څخه اخیستل کیږي، او دې ته بیهایند ویل هم وایي، چې تاسو د موټر د شترنګ تر شا کینئ او ستاسو سره د یو کس د DMV څخه د ارزیابي کوونکي په حیث کینی، او ستاسو دا د موټر چلولو قابلیت او پوهه ارزیابي کوي. که چیرته تاسو پاس شوئ یا کامیاب شو، بریالی شوئ، تاسو لیسنس درکوي که نه، نو بیا به تاسو د امتحان دپاره آمادګي نیسئ. په پوهی ازموینه کې چې تاسو پاس شئ، تاسو پرمیټ درکوي. په عملي د موټر چلولو قابلیت ټیسټ کې کله چې تاسو پاس شئ یا بیهایند ویل کې چې تاسو پاس شئ، نو تاسو ته لیسنس درکوي. نو دا دوه مرحلې ډېرې مهمې مرحلې دي. اوس راځو د کالیفورنیا د ډرایورۍ امتیاز اخیستلو د پوهی ازموینې لپاره په دې روزنیز پروګرام کې د 150 څخه زیات پوښتنې او ځوابونه ځای شوي دي، چې تاسو د دې د زده کړې څخه وروسته کولی شئ چې د پوهی ازموینه په بریالیتوب سره ترسره کړئ. دا پوښتنې او ځوابونه ډیر ستونزمن نه دي. که څوک په پښتو ژبه پوهیږي، نو زده کړه یې ډیره ساده او اسانه ده. د یادولو وړ ده چې د دې روزنیز پروګرام دوهمه برخه د ترافیکي علامو د پیژندلو برخه ده، چې تاسو په کالیفورنیا ایالت کې کاریدونکي علامې په خطو ښه او ساده توګه وپیژنئ. دغه روزنیز پروګرام چې ما د جوړولو هوډ کړی دی، په دې کې دوه برخې دي. یو دا ده چې مثال سوالونه او ځوابونه دي، چې تاسو په دې باندې پوه شئ چې تحریري سوالونو باندې په دې باندې څنګه ځواب کوي او څنګه ځان پرې پوه کوي. بل د ترافیکي علامو سره د آشنایۍ، دغه چې کومه علامې په کالیفورنیا کې کار کیږي، مثال بعضې علامې دي چې د سټاپ ساین دی یا نور علامې دي یا ایل دی بل دی نو انټرسیکشن، دا ټول هر یو تاسو ته یو یو تشریح کیږي. په دې کې دلته ما ذکر کړی دی چې 150
سوال څخه زیات کېدای شي دا ډیر زیات شي، خو یو سل پنځوس هغه سوالونه دي چې د په دې سره که تاسو دا یو سل پنځوس سوالونه زده کړئ نو ڈی ایم وی د دې ذمہواری کړې ده چې تاسو به په نالج ټیسټ یا د پوهې ازموینې په ټیسټ کې بریالی کیږئ. نو کوښښ وکړئ چې دا یو سل پنځوس سوالونه په ښه توګه سره زده کړئ. اوس راځو دلته وایي د پوهې ازموینې په اړه معلومات. د پوهې ازموینې شپږ دېرش څو ځوابه یا انتخابي پوښتنې څخه جوړ شوی دی. ازموینې ورکوونکی باید د دې شپږ دېرشو پوښتنو څخه دېرش پوښتنې په صحیح ډول سره ځواب کړي، نو دا بیا په امتحان کې بریالی شي. که د شپږ دېرشو څخه شپږ سواله دا غلط کی یا شپږ پوښتنې غلطې کی او دېرش صحیح کی، نو دا کولی شي چې بریالی شي په دې امتحان کې. کله چې تاسو د پوهې ازموینه ورکوئ په کمپیوټر کې، که څوک یې په کمپیوټر کې د پوهې ازموینه ورکوي، تاسو ته تر هغې سوال نه ښیي چې مثال غلط شي. کله چې غلط شي تاسو ښیي چې دغه سوال ځواب دی، او که غلط نه شي همداسې روان وي، یو سوال د بل پسې راځي. بلبله ټولو پوښتنو ځوابونه د کالیفورنیا ډرایورۍ په لاسي کتاب کې پیدا کیږي. تاسو کولی شئ چې د بریالیتوب لپاره د پوښتنو ځوابونه د نوموړي کتاب څخه زده کړئ. کالیفورنیا په خپله په بیلابیلو ژبو باندې کتابونه لیکلي دي د ډی ایم وی برخې، نو تاسو کولی شئ د هغې نه څخه ګټه پورته کړئ. خو بدبختانه په دری او پښتو ژبه باندې نشته، په فارسی ژبه شته. یعنی زیاتره خلک د فارسی څخه استفاده کوي او خپل ستونزه پرې حل کوي، خو هغه هم ځینې خلک په دې باندې نه پوهیږي او خصوصا پښتانه، نو هغې سره مشکل لري. نو دې همدې زه دې ته اړ کړم تر څو په پښتو ژبه باندې د دې لپاره د دې امتحان د امادګۍ لپاره یو روزنیز پروګرام جوړ کړم چې زموږ خویندې ورونه په بریالیتوب سره د دې پروګرام څخه ګټه پورته کړي. د ازموینې په وخت کې د مرستې کارول یا اخیستل په کلکه معنی دي چې دا عبارت دي، خو د دې پورې محدوده نه دي. د کالیفورنیا موټر سایکل لاسي کتاب، کالیفورنیا موټر چلولو لاسي کتاب، د پوښتنو او ځوابونو لیست، یا نور مخابراتي توکي کارول، که د ذکر شوو وسایلو څخه د پوهې ازموینې په وخت کې کار واخیستل شي، نو دا ازموینه به د ناکامۍ په نتیجه یا پایلله په نښه شي. او ترافیکو څانګې لخوا به ستاسو د موټر چلولو د امتیاز په هکله او د هغه کس د موټر چلولو د امتیاز په هکله جدي عکس العمل ترسره شي چې تاسو ته یې د پوهې ازموینې په جریان کې یا وخت کې نقل درکړی دی. یعنی تاسو هیڅکله هم دا مه کوئ چې تاسو ځان سره سوالونه لیست کې په ورغه کې او یا ویسئ، یا پخپله د ډی ایم وی چیټ شیټ ځان سره ویسئ. هغې هم یو چیټ شیټ جوړ کړی، تقریبا یو نیم سل سواله دي هغه، نو هغې ځان سره ویسئ یا د هغې نه یا د کتاب نه. په دې حال کې ستاسو که تاسو سره دا کتاب یا وګوري یا ګیر کی، نو تاسو که سوالونه په صحیح شکل سره هم حل کړي وي نو نتیجه به هم ناکامه وي. بل هیڅ وخت کې چاته په موبایل یا ترڅنګ را تګ یا بل وسیله باندې نقل مو ورکوي. که چېرته تاسو نقل ورکوئ، ګوره ستاسو لایسنس لرئ، ستاسو لایسنس ته هم ستونزه پیدا کوي. یعنی کېدای شي ستاسو نه د موټر چلولو امتیاز واخلي یا نور مشکلات درته پیدا شي. نو نقل ورکول یو چاته د امتحان په جریان کې دا یعنی ښه کار نه دی او ستاسو دپاره مشکلات یا ستونزې زیږوي. راځو بلې برخې ته. د کالیفورنیا د ټرافیکو څانګه یا ډی ایم وی د پوهې ازموینې اداره کولو لپاره د اتوماتیک یا ټچ سکرین ترمینال یا TST څخه
د ازموینو د پښتنو ځوابولو لپاره کار اخلي. یعنی کله چې هغوی ستاسو امتحان اخلي، دا سوالونه تیار په کمپیوټر کې ځای په ځای شوي وي، او په رانډم شکل سره دا یا تصادفي شکل سره مختلف سوالونه تاسو ته دا سیستم راخلي او تاسو باید ځواب ووایئ. دا ټچ دی، په ټچ هم په ماوس باندې کار کولی شئ، هم په ټچ په ګوته باندې کار کولی شئ. او که څوک بې سواده وي او په دې نشي کولی، هغې دپاره ترجمان نیول کیږي، لکه د انټرویو په شان، مصاحبې په شان باندې دنه پوښتنه او سوال کیږي، ترجمان ترجمه کوي. او که چیرته یو نفر مثال په کمپیوټر نه پوهیږي او په انګلیسي او یا فارسی یا نور ژبو باندې پوهیږي، خو په کمپیوټر په دې سیستم سره بلد نه وي، د هغوی ته ورقې ورکوي او د ورقې په شکل ته نه ازموینه اخلي. راځو بلې برخې ته، چې د ازموینې بشپړولو لپاره کافي وخت اجازه ورکول کیږي چې تاسې په فکر سره پوښتنې ځواب کړئ. د پوښتنې د پوهی ازموینه د ماسپښین تر سلور نیمې بجو نه وروسته د ترافیکو څانګې لخوا نه اداره کیږي. تاسو باید مخکې د دې څخه وخت، د دې ذکر شوي وخت څخه خپله ازموینه پای ته ورسوئ. دلته د دې نه مطلب چې مثال کله چې تاسو ازموینه شروع کوئ یا امتحان شروع کوئ، نو تاسو ته څوک نه راځي چې یا لس دقیقې وخت لري یا شل دقیقې وخت لري، نو تر هغې پورې به ته په دې باندې ځوابولو باندې کار کوي چې ته دا سوالونه په بشپړ ډول سره په ښه فکر په اسانه سره حل کړې. هلته ځینې اپشن یا اختیار شته دی چې مثال ته کولی شي یو سوال باندې پوه نه شوې، هغه سکیپ کا، سکیپ یعنی د هغې نه تیر شه، تیر شه، هغه سوال تا ته په اخره کې راځي. کوم سوال باندې چې پوهیږي په ټچ سکرین کې هغه لومړی حل کا، او ورپسې بیا بل سوال ته راشه. که سوال باندې نه پوهیږي هغه سکیپ کا، بس بل هغه سوال بیا تا ته اخره کې راځي. او د څلور نیمو بجو نه اخوا ته ستا څخه ډیم وی یا ستا د امتحان یا ازموینې څخه نظارت نه کوي، نو تاسو باید مخکې د دې وخت څخه، د څلور نیمو بجو څخه خپل امتحان پای ته ورسوئ یا خپل سوالونه حل کړئ. تاسو په یو غوښتنلیک یا درخواست باندې درې چانسه د ازموینې ورکولو لرئ. مثال تاسو کولی شئ چې کله تاسو یو غوښتنلیک ورکړئ، او مثال دغه قل زحمه څومره پیسې چې ستاسو څخه اخلي هغه تحویل کړه، درې ځلې تاسو کولی شئ چې په هغه دغه درې چانسه امتحانه ورکړئ تر څو بریالی شئ. که په درې چانس کې بریالی نه شوئ، نو تاسو به سر نه بیا هماغه اندازه پیسې ورکوئ او بیا به سر نه شروع کوئ، په هغې باندې هم تاسو درې ځل امتحان ورکولی شئ. کله چې تاسو پرمیټ واخلئ، یعنی په پوهی ازموینه کې پاس شئ، په پرمیټ باندې هم تاسو کولی شئ چې درې ځلې امتحان ورکوئ. تر درې ځل نه اخوا تاسو امتحان نشئ ورکولی. که چیرته تاسو په درې ځل په یو امتحان کې ناکامه شئ، نو ستاسو څخه پرمیټ اخیستل کیږي، بیا به تاسو بیرته سر نه پرمیټ اخلئ، نو پرمیټ باندې به بیا امتحان ورکوئ. نو دې ته متوجه اوسئ چې تاسو درې چانس لرئ. د کالیفورنیا د ډرایورۍ رسمي کتاب درخکته کولو یا ډاونلوډ کولو لپاره لاندې لینک څخه کار واخلئ. دغه لینک د تاسو کولی شئ چې د کالیفورنیا هغه کتاب په انګلیسي ژبه ده یا په دری ژبه بل کتاب ډاونلوډ کړئ، دا په انګلیسي ژبه لینک ده چې تاسو کولی شئ چې دا را ډاونلوډ کړئ، راښکته کړئ او د دې څخه استفاده وکړئ او ویل ولئ. اوس موږ په لاندې ډول سره په مهمو پوښتنو او ځوابونو پیل کوو چې تر څو د کالیفورنیا د ترافیکو قانون سره آشنا او پوهه پیدا کړو. ځینې پوښتنې او ځوابونه سره یو ځای شوي دي چې تاسو په دې برخه کې مشکوک یا مشوش نشئ. ځینې داسې دی چې مثال ما پوښتنه او ځواب ټول په ماغې کې یو ځای شوي، لکه د اول سوال دا هم مثال په دې کې یو ځای شوي. خو کله چې تاسو امتحان ورکوئ، دا ګوره بیا درې اپشن یا څلور اپشن لري، یا درې اختیار یا څلور اختیار لري، تاسو مثال سلیک کوئ. د دې په دې امتحان کې
بریالی کېدل لپاره بریالی کېدل اسانه دی، خو که چیرته تاسو یو څه اندازه درس ورته ووایوئ او مخکې لاړ شئ. راځو اوس لومړی سوال ته. لومړی سوال ته وایي، د یو چا یا شخص لپاره چې یویشت کاله یا تر هغې لوړ عمر ولري، غیر قانوني ده چې د 0.03% د وینې الکول غلظت یا بی ای سی سره موټر وچلوي. که یو سړی نشه وي باید موټر ونه چلوي. که چیرته مثال د دې ټیسټ کېږي، دا موټر چلوي او حادثه کوي، په هغه صورت کې د دې ټیسټ کېږي. کله چې ټیسټ کېږي، مثال که د پوینه کې د الکول یا د شرابو غلظت که 0.03% وي، نو دا مجرم شو. په دې لاندنۍ برخه کې تاسو په هر سوال کې لاندې برخه کې تاسو دغسې د زیړ بیکګراوند یا پس منظر سره یو متن ګوري چې دا پورته سوال تشریح کوي، یعنی پورته سوال تاسو ته واضح کوي. نو دلته راځو دا لولو او په دې باندې ځان پوه کوو. د یو چا یا شخص لپاره چې یویشت کلن یا تر هغې لوړ عمر ولري، غیر قانوني ده چې 0.03% د وینې الکول غلظت یا بی ای سی سره او یا د دې څخه زیات سره موټر وچلوي. د موټر چلول د نشې په حالت کې نه یوازې غیر قانوني ده، بلکې ډیر خطرناک دی. یعنی د شراب او د نشه په حالت کې موټر چلول غیر قانوني دي، ځکه د دې لپاره چې نه وایي چې نه غیر قانوني تر څنګ دا وایي ډیر خطرناک هم دی. چې مثال سړی نشه یي او موټر چلوي، نو کېدای شي موټر د یو لاین نه بل لاین ته واوړي او بل موټر سره د حادثې سبب شي. دلته خو هر موټر چې ځي په خپل لاین، او کله چې لاین چینج کوي نو اشاره په هماغه اصول سره بل لاین ته وړي، او که ته یو ځل بل لاین ته وړې نو کېدای شي د بل موټر سره ټکر وکړي یا حادثه رامنځته شي. راځو دویم سوال ته. وایي د کالیفورنیا اساسي قانون سرعت قانون وایي چې تاسو باید هیڅکله ګوره، دا پاس شو سوال شو، باید په دوامداره هیڅکله د ځواب ده. مثال چلته دا ده، هیڅکله هم موټر په تیز سرعت ونه چلوي چې د موجوده حالت لپاره خوندي نه وي. مثال دغه سوال شو دویم تردیدی پورې او دا ځواب شو. اوس تاسو مخکې ما وویل چې دا زیړ کله چې زیړ پس منظر یا بیکګراوند سره دغه ټیکس ګورئ، نو دا د پورته سوال تشریح ده چې تاسو په واضح ډول سره پوه شئ چې مثال د دې سوال مطلب چه ده. دلته راځو اوس دې ته. وایي کالیفورنیا اساسي قانون وایي چې هیڅکله هم په ډیر سرعت کې موټر مه چلوئ چې تر ستاسو لپاره په موجوده حالت کې خوندي نه وي. د مثال په توګه تاسې په 50 مایله پر ساعت سرعت کې روان یاست. اوس مثال 50 مایله روان است او د هغې سړک سرعت 50 مایله وي، یعنی په کم سرعت کې تاسو روان استئ، او د سړک یا لارې لپاره 50 مایله سرعت په ساعت ټاکل شوی دی، خو هوا طوفانی او یا گرد و غبار ده، یعنی هوا خرابه ده، باد ده، گرد ده، خاوری دی، او تاسه د قانونی ټاکل شوی سرعت څخه په کم سرعت کې روان یاست، نو تاسو ته به د جرمې ټکټ درکړل شي. یعنی دلته په پورته سوال کې مثال د اساسي سرعت قانون وایي چې تاسو هیڅکله هم مثال تیز موټر مه چلوئ چې د موجوده حالت لپاره خوندي نه وي. که باران وي، سړک ښویه وي، او ته تیز ځې یا مثال په هغه ټاکل شوي سرعت کې ځې، ستا موټر ښویېږي. که چیرته ګرد و باد دغه وي، غبار وي، په دې حالت کې طوفانونه وي، نو په دې حالت کې ته مخه سمه نشي کتلی، شیشې سمې نشي کتلی، نو که په هغه صورت کې ځې تابن ته ټکر کې. د دې څخه معنا دا ده چې تاسو باید آب هوا ته په لیدو سره په هغه اندازه سرعت کې موټر وچلوئ چې تاسو لپاره خوندي وي، نه د ټاکل شوي سرعت سره. که چیرې باران وي او یا هوا خرابه وي او تاسو په ټاکل شوي سرعت کې،
د موټر چلا موټر وچلاوي دا د ټاکار یا حادثه سبب کیږي. په خراب هوا کې تاسو په خطوګا سره خپل مخه نشي لیکتلای. نو په دې د کې تاسو به ډیر احتیاط وکړئ. مثال هغه حالت ته وګورئ او سپیډ په ماغه اندازه باندې په سپیډ ته ځئ. نو دا یو مهم سوال دی چې مثال زیاتره په امتحانونو کې ازموینو کې ډی ایم وی راولي. اوس راځو دریم سوال ته. په دریم سوال کې دلته لیکل شوی دی چې هر ډول درملو تر اغیز لاندې چې ستاسو د موټر چلول ګډوډوي موټر چلول ته اجازه ورکول شوی. یا دلته اوس جواب چا ده په دې کې وایي په هیڅ حالات کې هم نه. یعنی په هیڅ حالات کې تاسو د دا داغه درملو سره چې تاسو کاروئ یا خوري ناروغه سي یا عصبي یا نور دغه درمل وي چې مثال ستاسو موټر چلول ګډوډوي تاسو نشئ کولی چې هغې سره موټر وچلوئ. یعنی په هیڅ حالات کې هم تاسو ته اجازه نشته. دلته موږ راځو دلته دا غیر قانوني ده او په هیڅ وخت کې تاسو ته اجازه نشته چې د هغې مادې یا درملو تر اغیز لاندې چې ستاسو موټر چلولو توانایی یا قدرت متاثره کوي موټر وچلوئ. چې په دې کې الکول د نسخې درمل پرته د نسخې درمل او غیر قانوني مخدره توکي شامل دي. تاسو په داسې حالت کې باید د ډرایورۍ څخه لاس په سر شئ. یعنی په دې حالت کې باید تاسو موټر ونه چلوئ. کله چې مثال یا پرته د درملو که چېرته ډېر ستړي یاست یا بې خوبه است په دې حالت کې هم باید موټر ونه چلول شي ځکه چې دا د حادثې او د خطر سره مخ سړی مخ کوي. نو دې حالتونو ته باید فکر وشي. راځو څلورم سوال ته. تاسو ممکن په بایسکل لاین کې موټر وچلوئ. یعنی تاسو کله کېدای شي چې موټر د بایسکل لاین کې موټر وچلوئ د 200 فوټه څخه زیات نه. څه وخت چې تاسو خیلور ته تاویږئ کله چې تاسو خیلور ته تاویږئ یا ګرځئ نو تاسو کولی شئ چې تر 200 فوټه پورې د بایسکل لاین ته ورداخل شئ او د لارې کونج ته تاو شئ. تاسو د 200 فوټه څخه زیات د تګ اجازه په بایسکل لاین کې نه لرئ. په بل هیڅ وخت کې تاسو د بایسکل لاین ته د ننوتلو اجازه نه لرئ پرته د دې چې خیلور ته تاو شئ. دا اوس څلورم سوال. اوس راځو پنځم سوال ته. پنځم سوال کې وایي که چیرې ډرایورۍ په وخت کې ستاسو تلیفون ته زنګ راشي او تاسو په خپل موټر کې بې سیمه وسیله نه لرئ نو تاسو باید مثال ته دا څه شو لکه د پښتنې په شکل شو او لاندې د جواب دی. مثال په څنګه تاسو په دې کې دا جواب ورکړئ. بې سیمه وسیله نه لرئ نو تاسو باید اجازه ورکړئ چې اړیکه غږیز پوست یا واسمیل ته لاړ شي. ځینې موټر دی چې هغه مثال د بلوتوت په واسطه موبایل د هغې سره کنکټ کیږي هغه وسایل لري او مثال کولی شي چې مثال تلیفون ته ځواب ورکړي او که چېرته هغه نه وي نو تاسو نشئ کولی تلیفون ته ځواب ورکړئ. ښه بهتره طریقه دا ده چې دا باید غږیز پوست باکس ته او یا واسمیل ته ورشي. ډرایور باید هیڅکله هم پرته د بې سیمه وسیلې څخه د ډرایورۍ په جریان کې تلیفون ونه کاروي. د کم عمر خاوند باید هیڅکله هم په موټر کې د تلیفون ونه کاروي پرته د عاجل یا بیړني حالاتو نه. حتی که دوی بې سیمه وسیله هم په خپل موټر کې ولري تاسو ته سپارښتنه کیږي چې اړیکې ته اجازه ورکړئ چې غږیز بکسیت یا پوست ته
ورشي. کله چې تاسو موټر چلوي تر څو د ګډوډۍ څخه مخنیوي وشي. که چیرته تاسو د تلیفون سره مصروف شئ نو دلته په فری وای او نور لارو کې موټرې ډېرې تیز دي، نو په هغه حالت کې کیدای شي تاسو توجه تلیفون ته شي او د حادثه سبب شي، د نورو موټر سره د حادثه سبب شي. نو ښه خبره دا ده چې تلیفون ته باید اجازه ورکړل شي چې غږیزې بکسې ته لاړ شي او تاسو ته هغه کس چې تاسو سره اړیکه نیولې ده یو میسج یا پیغام پرېږدي. شپږم سوال وایي د جامد یا دوامداره کلک ژیړ خط تر څنګ مات مات خط په دې معنا دی د موټر یا موټر چې مات مات خط ته نږدې وي د خط څخه ممکن تیر شي یا د تیرېدلی شي. دلته اوس راځو د دې تشریح ته. وایي ژیړ لاینونه د ترافیکو لاینونو مخالف لورو ته جلا کوي چې په دې سړک باندې د دواړو خواوو څخه حرکت کوي، خو ژیړ رنګ شوي کرخې دواړو لورو ته د موټرو حرکت جلا کوي. ستاسو د موټر چلولو لاین ته نږدې ژیړ لاین په دې معنا دی چې تاسو ممکن تیر شئ. تاسو باید متوجه اوسئ چې کله د مات مات ژیړ رنګ شوي کرخې څخه تیریږئ نو مخالف لور څخه ستاسو په لور موټر باید موجود نه وي. اوس راځو دا ګورئ، که دلته متوجه شي دې سړک ته دې خواته مات مات خط دی یا دې خواته مثال جامد خط دی مستقیم چې مات مات نه دی، اوس دا فکر وکړئ چې دا یو موټر دی او دا بل موټر دی. دا چې دی که چیرته د دې لور نه موټر روان نه وي دا کولی شي چې مثال دې لور ته راواوړي او د بل موټر څخه یا مخکې شي یا دې لور ته راواوړي بل موټر ولاړ وي د هغې څخه مخکې شي. خو دا نشي کولی چې مثال دا موټر د دې لورې نه دې لور ته راواوړي، ځکه د دې خواته دا ژیړ خط چې دی دا جامد دی او د دې نه لکه یو دیوال په څیر دا د دې څخه نشي تیرېدی. راځو اووم سوال ته. اووم سوال، تاسو غواړئ چې په دوه طرفه سړک یا پورته لور ته خپل موټر پارک کړئ او هیڅ کومه څنډه یعنی کرب د سړک غاړې ته که متوجه اوسئ داسې لږ جګوالی دې ته څنډه یا کرب وایي. مثال لږ جګوالی، مثال چې دا اوبه د منع کېدو سبب کېږي یا پیادروي دا پیادرو داسې جګ وي او څه اندازه جګ وي دلته لکه یو کرب تشکیلوي نو دې ته موجود نه وي. کوم طرف ته یا لور ته تاسو د خپل موټر مخکینی ټایرونه یا ویلونه تاووئ؟ دلته په ځواب کې څه دی؟ وایي ځواب کې ښي لور ته د سړک څنګ ته یعنی ښي لور ته تاوئ. ته موټر کې ناستې پورته خواته په چړۍ باندې خیجې موټر دغه د سړک چې دی کرو یا څنډه نه لري نو ته په دې حالت کې د موټر ټایرونه ښي لور ته تاوئ. کله چې په دوه طرفه سړک یا پورته لور ته خپل موټر پارک کوئ او یا هیڅ کومه څنډه یعنی کرب د سړک غاړې ته موجود نه وي تاسې باید د خپل موټر مخکینی ویلونه ښي لور د سړک څنګ ته تاو کړئ. چې کله ستاسو د موټر بریک کار پرېږدي نو ستاسو موټر به د نورو موټرو مخ ته د سړک منځ ته نه ورځي او هغه په خپله غاټ راځي. که چېرته تاسو موټ خیر څنګ لور ته تاو کوئ او موټر بریک کار ونه کړي او مثال یا موټر په شا باندې راشي نو دا بیرته د سړک څخه وځي، نو د دې لپاره باید تاسو ښي لور ته د کرب سره کړئ. دلته اوس درې مثالونه ما راوستې. که ګورئ دلته مثال د دې کرب نه لري مثال دې ښي لور ته تاو کړئ، دا شرنګ ګورئ په دې شکل سره مثال ښي لور ته دا تاو کړئ. دلته وګورئ دا موټر مثال د کرب کرب نشته ښي لور ته تاو کړئ، دې ته وګورئ دلته کرب نشته ښي لور ته. که دا راځي داسې ریواز مثال په دا په دې شکل تاو شوی بیرته داسې راځي یعنی د شنې سیمې ته په ریواز باندې راځي. دلته ګوره لاندې لیکل شوي چې نو کرب اپ هیل اور ډاون هیل. مثال
په دې حالت کې تاسو چیک کوئ خیل ورته موټر ټرنر تاوئ که چیرته کرب موجود نه وي او په چړی په پورته چړی باندې موټر پارک کوئ تاسو ودروئ نو دا به تاسو د موټر ویل ویلونه یا ټایرونه خیل ورته تاوئ اتم سوال ته راځو اتم سوال تاسو په یوه سلور لارې کې یو کوچنی ټکر یا حادثې کې داخل یاست څوک ټپي شوی نه دی او موټر ته ډیر لږ زیان رسیدلی دی ته باید مثال څه باید وکړې وایي ته باید څه وکړې ته باید خپل موټر د ټرافیک لاین څخه وباسې که امکان ولري ګوره په هغه صورت کې کېدای شي ستاسو یو حادثه سره مخ شي او په دې حادثه کې مثال څوک د ټپي شوی نه وي ډېر کلک ټکر نه وي نو تاسو باید د سړک خپله اشاره ولګوئ او د سړک ښي لور ته تاو شئ شاته باید تاسو وګورئ او شلډر وکئ وګورئ چې موټر خو نشته دی که چېرته تاسو خوندي یاستئ یا موټر موجود نه وي تاسو باید د لاین څخه د سړک غاړې ته ووځئ د ټکر یا حادثې وروسته که چیرې څوک په موټر کې ټپي شوی یا وژل شوی نه وي او تاسو په خوندي ډول سره د ټرافیکو د لاین څخه وتلی شئ نو تاسې باید خپل موټر د ټرافیکو لاین څخه وباسئ تر څو د نورو موټرونو ته لاره خلاصه شي او د سړک د بندېدو څخه مخنیوی وشي او که چېرته تاسو داسې موټر پرېږدئ او موټر څخه ووځئ مثال په توګه دا په ښاري سیمو کې یا په دغه کې او که چېرته مثال په فریوه کې یاستئ یا په دغه کې یاستئ ګورئ چې هلته موټرو بیروبار زیاده نو موټر بیا ووځئ او بیا به موټر پر ځای په ځای پرېږدئ ځکه چې دا ډېر خطرناک دی چې شانه بل موټر وهي او ساس د مرګ سبب کیږي نو په هغه صورت کې هیڅ نه کیږي چې مثال ته دا کوشش وکړه چې ښي لور ته موټر تاو کې خو دا ځینو سړکونو کې ته کولی شئ چې مثال د لاین پرېږدې او ښي لور ته تاو شي که امکان وي او ستاسو ژوند دپاره خطر نه وي په هغه صورت کې راځو نهم سوال ته وایي د موټر دننه سګرټ څښل د یو چا سره چې عمر یې له اتلس کلونو څخه کم وي هر وخت ناقانونه دی یعنې په هیڅ حالت کې تاسو نشئ کولی چې یو اتلس کلونو څخه کم عمره ماشوم تاسو سره ناست وي او تاسو سګرټ وڅښئ ځکه چې دا د صحت دپاره ښه نه دي او ناقانونه دي وایي دلته وایي چې هر وخت کې ناقانونه دي مثال په هر حالت کې دا څه دي ناقانونه دي چې مثال هر وخت کې چې تاسو په موټر کې تاسو سره ماشوم ناست وي د اتلس کلو یا اتلس کلونو څخه کم عمره نو تاسو سګرټ وڅښئ سګرټ څښل په موټر کې ناقانونه دي په کالیفورنیا کې د سګرټ څښل غیر قانوني دي کله چې تاسو سره په موټر کې یو کوچنی چې عمر یې د اتلس کلونو څخه کم وي ناست وي تاسو باید د سګرټ څښلو څخه په جدي ډول سره ډډه وکړئ راځو لسم سوال ته لسم سوال وایي که چیرې په سړک باندې هیڅ د تیرېدو لار نه وي او تاسو ګورئ چې ستاسو په لاره کې یو لاروی یا پیاده تلونکی د تیرېدو په حال کې دی نو تاسو باید ودرېږئ او اجازه ورکړئ چې لاروی یا پلی تلونکی کس په بشپړ ډول سره د سړک څخه تیر شي یا واوړي دا کله چې تاسو موټر چلوئ په کالیفورنیا کې په هر خار کې د کالیفورنیا او په دغه ځای کې چې هیڅ د پیاده تللو لپاره پنخه شوی نه وي او یا د پیاده تللو لپاره ځای نه وي یو کس په پیاده په هغه سړک باندې اخوا ته اوړي نو تاسو باید ورته بریک ونیسئ تر هغې پورې چې دا د سړک نه واوړي نو حق دا ولایت چې دی د پیاده تلونکو یا پلي تلونکو دی نو تاسو باید هغوی ته اجازه ورکړئ چې دوی د سړک څخه واوړي ډرایور باید پلی تلونکي یا لاروي ته د لارې حق یا لومړیتوب ورکړي که چیرې د پیاده تلونکي لپاره په سړک کې د تیرېدو لاره نښه شوې هم نه وي لاروی په هر حالت کې حق اولیت لري مننه چې تر دې دمه زما سره وئ
روزنیز پروګرام دوام لري او دا لا خلاص شوی نه ده، دا لومړی برخه وه او نور به په دې باندې راځي او دا په دې باندې موږ کار کوو او مخکې به ځو او دا به تکمیله وو او ستاسو دپاره به په پښتو ژبه باندې دا انشاءالله که د الله رضا وه نو مکمله.